السلام علیکم. نن به زه تاسو سره شیر کوم کپ کیک. تاسو په یوه پیاله کې ډېر مزیدار کیک په اسانه طریقه سره پخولی شئ. د خپلو وړو دپاره په لنچ ټایم کې یا په مازدیګرني ټایم کې. د ټول نه اول په یو کپ کې راوالئ 3 چمچې د میدې وړه یا تک سپین وړه. په هغې کې ور واچوئ 2 چمچې چیني. د دې نه علاوه که کوکو پاوډر وي نو 2 چمچې ورته کوکو پاوډر به هم ور واچوئ. د دې نه علاوه معمولي شانتې مالګه، لږ سوډا او لږ بیکینګ پاوډر. دا ټول هر سره به بالکل مکس کړو. اوس پی راوالئ او په قلاره قلاره ته ور اچوئ او یو شانتې مکس کوئ. پی په ښکلي طریقې سره مکس کړئ. د دې نه پس ورته ور واچوئ 1 چمچه اصیل غوړي. تاسو عام غوړي هم ور اچولی شئ او بس دوباره یې مکس کړئ چې غوټې پکې پاتې نه شي. اوس یو بل کپ ته ور واچوئ او په اوون کې کیږدئ د 6 منټو دپاره. که ستاسو سره اوون نه وي نو په یو پتیله کې په سټینډ کیږدئ او سر پې کیږدئ د 10 منټو دپاره. نو کپ کیک تیار دی. څونه اسانه ریسیپي ده. که پرس که خوښه شوي لایک، شیر او سبسکرایب یې کړئ. که کمنټ کوئ په یوټیوب کولی شئ. شکریه.